السلام علیکم زیم خالص خان تاسو ګوري خالص خان افیشل ملګرو نن سره یو نیوز شریک کوم که تاسو دغه ته ګوډ نیوز وای او که تاسو ورته بیډ نیوز وای او پښتنو په چې څوک رد بد وي پښتنو ته چې څوک کنځلې کوي څوک چې د پښتنو نوم بدنامي یعنی کې علی شاه 007 تاسو به ډیر زیات خپې جنې دغه د مور د خلی وینا ده چې علی شاه 007 اسلام آباد ته تللی وو الته کې هغه خودکشي کړې ده یعنی کې ظاهري خوړلې دي دغه دغه د خلی وینا تاسو شریک کوم نو ملګرو تاسو د خپل رائے اظهار کم کنفرم معلومات وی چې آیا مطلب دا په حقیقت کې ملاتا دی په حقیقت کې زار خوړلې دي نو هغه خپل کمنټ سم زموږ سره کولای شي د ویډیو نه یخته نو ملګرو دغه د علی شاه د مور دغه خپل اواز دغه خبرې تاسو په خپل باندې واورئ چې دی اسلام آباد ته تللی وه علی شاه 007 او هلته کې زار خوړلې دي یعنی کې ځان یې وجلې دی نو زما په خیال باندې دا خو یو غټ کار وشو ځکه چې لا بلا پښتانه د مشي پښتانه د یو غټ عذاب نه خلاصو ویډیو وګورئ او د خپل رائے ہار کمنٹس کے وکئی میری تصویر نے نوے علی شاہ زار کھوڑلی تھی پوچھے ترو کرتے اسلام آباد کل دے زار کھوڑلی تھی پوچھے لب اسپتال کی ڈڑی رضیا سیریس دا او بس دے خل کو مڑا بس نپرے کو سکندری وینا گالی بے ورتا کولی دار زم گاڑی میں کڑے دی اور روانے ما پلا رکی ما خستا دا میسج میو کتو تے کارو کیو پوسٹر ور کو برا پیولی کا خ علی شاہ دا شان زار کھوڑلو اسلام آباد کی دا پوښی اسلام آباد کې اسپیټال کې راتلو کړی دا اوس را تخور رنګو کوښابه زردان رو رسو زمدا دې روانه صحیح شو ځه